ಅಡ್ರೆ ಸೇಬು ಮೀಡಿಯಾ ಕಿತಾಬ್ ಸರ ಗದ್ರೆ ಆರ್ ಜೆ ಸಿಗಮ್ ದೇ ಕಾರ್ ಕೈಗನ ಯೋ ನುಮ್ ಪಕ್ಕಿ ಬೆಹತರೀನ್ ನುಮ್ ಆರ್ ಜೆ ನೂರ್ ರಹಮಾನ್ ಯೂಸಫ್ ಜೆ ಸೇಬ್ ದೇ ದದ ಪಾಕ್ ಲಬಾನಿ ಸೋ ಐ ಜಿ ದದ ದ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ನ ಮತ್ಮೈನ್ ಯೇ ಕನ ಯೇ ಮಾಶಾಅಲ್ಲಾ ದ ದಕ ಕ್ವಾಲಿಟಿ ದ ಜಿ ಚಿ ದ ಲಬ್ಜುನ್ ಮಾನೆ ಬಾ ಖಬರ ಅದೆ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಖಬರ ದಾನ ವಿ ಜಿ ಸೊ ಟೋಲ ಸಲ ಗಡಜಿ ಗಿ ಲಗ್ಯಾ ವಿ ಅವರ ಜಿ خود کوالٹی خبر کول لگا ډیر ضروری وی کې سړی سره مطلب ټوپک پلاس کې کلتو سوسر نشته سم مقصد شو فائدې نه شول مقصد دار چې مونږه ګور ز یو خبر ته کوم په دې ټوک ټوک ډیر فضول خلک مشته چې هغه خلکو فالو کړي زه ایران دیم چې ولی فالو کړي ما ته یو کس په یو سیس کې کوالٹی وخی لگا کې څه کوالٹی نشته سړی به کنځل کې ازم خلکو فالو کړي دي یو سړی بس ډانسونه کوي مونږه فالو کړي وي تاسو کوالٹی وګورئ په چا کې بیا فالو کوي ګوره فالو مطلب دا چې دا سړی زما خوښ دی دا پس خوښ دی یو کس چې وپدې کې ما کتل یو کس لختی نه خوا دی خو ټوپونه وال روان هم خلکو دومره فالو کړو چې حیران به شو ورته نو زه دا یم چې فالو مین چې دنو مطلب دا زما آیډیل دی آیډیل مطلب دا چې یاره د کیسه کوالٹی د مالا هاسپټل ته مالا پیشنټ رالې ماته ډاکټر صاحب ته زما چې نو مطلب آیډیل زما مطلب ستا په چې زه څومره پورې ګورم ستا لایف زه ګورم نو هغه ته زه ګورم هغه بعد چې د خپل ځان مطلب یو یو آئیڈیل مست جوړ کړی نو زه دا ایم چې لکه مولا آئیڈیل جوړول پکار دے بهترین قسم مولا آئیڈیل جوړول پکار دے سې ټایم نه دی پاس کول پکار نه سې فضل فالو نه بلکې رحمان یوسف دی فالو کوي لایک هم کوي دا یو ډیر تکړه ملګری دی زمونږه صرف خېټه غټه بس ډیر مننه جی ډیر مننه